په ډېرو دلیلونو ورکول شوم ستړی بیخي دې ته ډالې بیخي دې ورته ډالې په ډېرو دلیلونو ورکولو شوم ستړی د خلکو په ذهنونو کې سوالونه سلامونه ملګرو نه کې هیله احترامات مې ومنه دا مهال په سواد کې هم زموږ په ځای کې د ګران ملګري شاهنواز باقر صاحب ترڅنګ یم ډېر خوشحاله یم د دوی خبرو نه راتېرېږم لالا روماني شعرونه راته ووایي چې داسې داسې دا جذبات هم راوپاروئ هر څه نه اول خو زه د لوهار صاحب ډېره زیاته مننه کوم یقینا لوهار ډېر دروند شخصیت دی او ډېر ښه ملنګ انسان دی تل چې موږ سواد ته راغلي وو نو دوی زموږ ډېر ښه خدمت کړی دی او موږ یې نازولي وو دې ترڅنګ زما ډېر خوږ کشر او چې کوما ډېر ګران دی ډېر ښه شاعر عادل ارمان صاحب هم مننه کوم چې وخت په وخت موږ سره رابطه ساتي دا مهال کیمرې شاته دی تاسو د هغه شعر که نه اورئ نو هغه دغه تصویر سکیچنګ ګورئ چې هغه څنګه ویډیو کوي نو سالار صاحب په اجازه یو څو تازه شعرونه دي بیخي تازه شعرونه دي وایي چې په خاموشۍ کې شور په شور کې خاموشي ډېره ده په خاموشۍ کې شور په شور کې خاموشي ډېره ده په خاموشۍ کې شور په شور کې خاموشي ډېره ده د دې په خاموشۍ کې شور په شور کې خاموشي ډېره ده د آباد شوي ښار په غېږ کې تنهایي ډېره ده او ارمان صاحب شعر دې ته ډالۍ وي چې دا ستا په زړه کې اوسېدل د هر چا وس کې نه دي دا ستا په زړه کې اوسېدل د هر چا وس کې نه دي هر سړی وایي چې د دې کور کرایي ډېره ده دا ستا په زړه کې اوسېدل د هر چا وس کې نه دي لوهار صاحب هر سړی وایي چې د دې کور کرایي ډېره ده هر سړی وایي چې د دې کور کرایي ډېره ده او دا د پښتنو یو تصویر دی او ډېر عجب شعر دی پکې یی چې لکه د مور په غېږ کې هر مارغه ته ځای ورکوي لکه د مور که شعر سره څوک ذوق لري دی شمه نظر لکه د مور په غېږ کې هر ماشوم ته ځای ورکوي په دغه ونو کې له موږ مسلماني ډېره ده لکه د مور په غېږ کې هر ماشوم ته هر مارغه ته ځای ورکوي په دغه ونو کې له موږ مسلماني ډېره ده او چې د چا یاد نه وي نو غم وي چې غم نه وي درد وي چې د چا یاد نه وي نو غم وي چې غم نه وي درد وي زما د زړه په ښار کې څومره مزدوري ډېره ده زما د زړه په ښار کې څومره مزدوري ډېره ده او هر چا لړلی دی پرې جیب مننه چې د چا یاد نه وي نو غم وي چې غم نه وي درد وي زما د زړه په ښار کې څومره مزدوري ډېره ده او لوهار صاحب شعر پکې دی چې هر چا لړلی دی پرې جیب اوس تر لمنې پورې هر چا لړلی دی پرې جیب اوس تر لمنې پورې په دغه هر چا لړلی دی پرې جیب اوس تر لمنې پورې په دې وطن کې سواد کم خو سیاحي ډېره ده هر چا شعر واوریا هر چا لړلی دی پرې جیب اوس تر لمنې پورې په دې وطن کې سواد کم خو سیاحي ډېره ده او واوري چې نوې غزلې به درته وایم وایي چې سترګې زما ټوله شپه پیره کوي سترګې زما ټوله شپه پیره کوي خوب را سره روغولې نه کوي سترګې زما ټوله شپه پیره کوي خوب را سره روغولې نه کوي مورې ستا ویښته له دیواله نه وړي دې کې د مور عقیدت ټولو میندو ته ډالۍ مورې ستا ویښته له دیواله نه وړي ځالې ترې بچیو ته مرغه کوي مورې ستا ویښته له دیواله نه وړي ځالې ترې بچیو ته مرغه کوي او لاړلې کوټې ته پسې لاړلې څوک د تنهایي سره واده کوي لاړلې کوټې ته پسې لاړلې څوک د تنهایي سره واده کوي او لوهار صاحب ارشاد چې وژنې مې یو څوک او زه ورګورم وژنې مې یو څوک او زه ورګورم پرېږده چې زما حوصله څه کوي
ډېر واه وژنم یو څوک او زه ورګورم پرېږده چې زما حوصله څه کوي او څه ساعت په ساعت قیدي مرغان ګوري پکې سړیا ساعت په ساعت قیدي مرغان ګوري پکې سړیا باور دې نشته دی په خپلې پنجرې سړیا چې په کتو مې پرې نظر وبشو ستا د تصویر نه جوړوم ځان د چشمې سړیا چې په کتو مې پرې نظر یار څومره نوی شی چې په کتو مې پرې نظر وبشو ستا د تصویر نه جوړوم ځان د چشمې سړیا چې په کتو مې پرې نظر وبشو ستا د تصویر نه جوړوم ځان ته چشمې سړیا ډېر زبردست یو څو نوي شعرونه نور دي چې د ژوند د تېرېدو ضرورتونه څومره ډېر ارمان صاحب ته ډالۍ وایي چې د ژوند د تېرېدو ضرورتونه څومره ډېر د ژوند د تېرېدو ضرورتونه څومره ډېر دي لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډېر دي بیا ووایه د ژوند د تېرېدو ضرورتونه څومره ډېر دي کارونه زما لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډېر دي او شعر تا ته ډالۍ ستا د ژوند تصویر دی چې په ډېرو دلیلونو ورکولی شوم ستړی بیخي دې ته ډالۍ بیخي دې ورته ډالۍ په ډېرو دلیلونو ورکولو شوم ستړی د خلکو په ذهنونو کې سوالونه د خلکو په ذهنونو کې سوالونه څومره ډېر دي په ډېرو دلیلونو ورکولو شوم ستړی د خلکو په ذهنونو کې سوالونه څومره ډېر دي او د عشق په بصیرت دي که د خپل وطن په حال د عشق په بصیرت دي که د خپل وطن په حال د عشق په بصیرت دي که د خپل وطن په حال په دې ښار کې د زړونو تکلیفونه څومره ډېر دي د عشق په بصیرت دي که د خپل وطن په حال په دې ښار کې د زړونو تکلیفونه څومره ډېر دي او هر چا د خاموشۍ جامې اغوستې دي باکره هر چا د خاموشۍ جامې اغوستې دي باکره غوږونه د هر چا د خاموشۍ جامې اغوستې دي باکره خبرې څومره کمې دي غوږونه څومره ډېر دي هر چا د خاموشۍ جامې اغوستې دي باکره خبرې څومره کمې دي غوږونه څومره ډېر دي او د چا د یاد لړم مې خوري د خپل دا صدام ته ډالۍ دا شعر تاسو ته ډالۍ دی په خپل احساس باندې مې خوري لکه لړم خبرې سارا سي ډالۍ په خپل احساس باندې مې خوري دوی ته ډالۍ دوی ته په خپل احساس باندې مې خوري په خپل احساس باندې مې خوري لکه لړم خبرې زما په مخ کې دې څوک نه کوي د غم خبرې ډېر ښه دی په خپل احساس باندې مې خوري لکه لړم خبرې زما په مخ کې دې څوک نه کوي د غم خبرې د وصال شپه ده دې کې درد د هجر مه یادوه یار د وصال شپه ده لوهاره د وصال شپه ده دې کې درد د هجر مه یادوه څوک په جنت کې هم کوي د جهنم خبرې درد د هجر مه یادوه څوک په جنت کې هم کوي د جهنم خبرې او په خپلو یو شعر پکې وره چې په کاغذونو خپلې شونډې رسموم لګیا یم په کاغذونو یار خپلې شونډې په کاغذونو خپلې شونډې رسموم لګیا یم زما په ځای کوي زما د لاس قلم خبرې په کاغذونو خپلې شونډې رسموم لګیا یم زما په ځای کوي زما د لاس قلم خبرې زه باشنده د صحرابي ځمکې یم څه وکړمه باکره زه خو به کوم د شبنم خبرې زه باشنده د صحرابي ځمکې یم څه وکړمه باکره زه خو به کوم د شبنم خبرې ډېره زیاته مننه یو څو خبرې کړکې د ویډیو پاک راکړي ټول ملګرو ته دغه زمونږ د خوا د باقر صاحب دغه شعرونه اول ما ته ډالۍ بیا ټول اوریدونکو ته ډالۍ ما چې څومره خوند واغست
نو جواب خیر زمونږ د بندر نه به د اوریدونکو هم د خوند واخلي چېرته چې ښاد آباد اوسئ الله پاک